ما مناسب وګڼل چې د مور او پلار متعلق یو څو ضروري خبرې درته وکړم چې ته به مور او پلار سره څه کوې هغوی به تا سره څه کوي. رب العالمین قرآن شریف کې ما چې کوم آیت لوستل نو په دې کې د خپل حق نه پس د مور او پلار ذکر کوي. اول فرمایي لا تعبدوا الا اياه چې تاسو عبادت او بندگی صرف د الله وکړئ او دا زمون ایمان دی که څوک د الله سره په عبادت او بندګۍ کې بل ملګري کې هغه ته مشرک وایي لوی جرم دی کافر شو. او بیا فرمایي وبالوالدین احسانا چې تاسو د مور او پلار سره ښه سلوک وکړئ. احسنوا احسانا ښه سلوک وکړئ مور پلار سره. مور او پلار د الله په نعمتونو کې لوی نعمت دی. دا ګورې یاد ساته نعمتونه د الله ډېر دي او هر نعمت په خپل ځای کې غټ غټ نعمت دی خو مور او پلار دا غټ نعمتونه دي. او بیا د مور او پلار دپاره بچي لوی نعمت دی. دا دواړه غټ نعمتونه بچي دپاره مور او پلار او د مور او پلار دپاره بچي. نو بچی له پکار دی چې د خپل مور او پلار ښېګڼه وکړي سلوک دعا دې دړه نه وباسي. بس زه به یې درته په پښتو کې خلاصوم. زه څوک مور او پلار سره ړنې دعا وباسم. زه ول ډوډۍ ورکړم او که زه ول شربت ورکړم او که زه ول جامې راوړم او که یو جوړه راوړم او که دوه راوړم نو زه یې درته په پښتو کې خلاصوم ړنې دوا وباسم. پرې ته اوس ښه پوهېږي چې د مور د ړنه به څنګه دوا وباسي. ازارمن کېږه ته به چې ازارمن نه شي چې دا د زړه نه تا ته ده وکړي چې ته بهر وځې او دا تا پسې شاته ګوري او تپوس کوي پلان کې راغلی دی که نه هغه هلک راغلی دی که نه هغه زوی راغلی دی که نه او چې ته کور ته ورننوځې او سلام پرې واچوې درته مسکی شي بچې لږ په وخت راځه که نه بس دا چل اوس په دې هر سړی ښه پوهېږي چې دا به زه څنګه کوم. بهترین سلوک د مور سره رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو صحابه کرامو ته د مور او د پلار په حق کې فرمایي او یو صحابي حضور پاک ته عرض کوي زما مور چې ده کافره ده زه ورسره ښېګړه کولی شم اوصلي امکې یو ښځه ورته تپوس او کافره ده وی بلکل بیا هم ورسره صله رحمي کوه بد به ورسره نه کې. او د هم فقها لیکي که کافرې مندر ته دي نه به بوځې کافرې عبادتخانې ته ځي نه به بوځې خو که واپس راځي نو بیا راوستی شي لاړ شي راپوږې د کفر او د شرک عبادت له به نه بوځې ته به کې ګناهګارېږي نه دي ځي خو کال ته لاړ تلې خو تا خو نه دی بوتلې اوس د راتلو وسې نه کېږي نو لاړ شه اس والا بوځه په اوږې کوری ښه سلوک مور او پلار سره او جواب مو ورکوه غصې به ورته نه کوې. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه یو وخت کې مور وه هغه مسلمانه نه او دا به یې وه حضرت ابو هریره به او شړه به یې رټه به یې او بچی یې د پې ګران هم دی یو ځل چې کور ته لاړ نو مور ورته سخته غوسه شوی بس نور دې نه پرېږدم او په دې محمد به کفر کوي صلی الله علیه وسلم او ښه مضبوط یې وواو او د رامنډه کړې رسول الله صلی الله علیه وسلم له او حضور پاک ته وې د الله رسوله تر کومې پورې ته مهرباني وکړه د ما مور له دعا وکړه جو نور خراب دی نه تېرېږي اوس یې معلم او چې تا پسې بد وایي نو رمې خورېږي نشم برداشت کولی زه څه وکړم نو رسول الله مبارک لاس اوچت کوي خدای د ابو هریره ورو مسلمانه کړي خو د پیغمبر مبارک اواز او افسر ډغر چې داسې وکتل مور یې هغه وي د الله رسول جومات ته راپسې راغله وی صبر وکړه چې مور یې راغله ورته وی پلانکې څنګه راغلې په څه خیال راغلې څنګه راغلې وی د ایمان په خیال راغله د مسلمانېږم دا د ابو هریره د مور سره ښه سلوک یعنې که داسې نه وې او مور ته زه خپل کار کوم ته کافر یې د خدای دپاره تا نه شم اخیستی زه د خدای دپاره مې تا سره بغض وزه زما د کور نه چې کافر یې دا مور ته به دا دوی المنقبت نه میلو شي راځي حضور پاک لوي د ما مور ته دعا وکړه زما مور له الله نه سوال دا ټولې خبرې دي د مور او پلار په حق کې ښه سلوک به کوې خفه کې به نه کړی به نه
او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د ترمذی شریف حدیث دی چې چا مور او پلار سره ښېګړه وکړه صله رحمي وکړه ښه سلوک یې ورسره وکړو خوشحاله وساتل د زړه د خپل طرف نه وایم چې غنې ته دعا وستا دی به الامري دې ټکي ته ګوره دا بچی به الامري چې خدای پاک دلم په خپلو بچو کې هغه بچی مقرر کړي چې د مور سره څنګه ښېګړه کړې ده چې د بچي د سره هغسې ښېګړه وکړي دوه خبرې شوې ما دوه سوچ وکړه یو دا چې د هغې بدل به دله خدای خلاصوي تا ښېګړه وکړه مور پلار سره تا نه به خدای داسې بچي پیدا کړي چې تا سره به ښېګړه وکړي ښه سلوک به کوي دویم ټکې پکې سرې دویم دا چې ستا مور او پلار بوډاګان دي نو چې ته د هغه عمر ته ورسې نو دغسې به دله خدای نو مطلب دا دی چې عمر به هم دله خدای زیات درکړي حدیث کې هم دقه دی چې د ده عمر ته ورسېږې نو الله به دله هغسې بچي درکړي چې تا د سره څه کړي نو خو ګور پته ولګېده چې عمر هم زیاتېږي الله به دله او درېیمه خبره زمونږ د طالبانو لکه د اشارة النص دی او دا پلان کې دا مسلې راوباسي چې بچي به هم دله خدای درکړي چې تا د مور او پلار سره وکړه الله وایي د هغه عمر ته ورسېږې داسې بچي به نو تاله به هم داسې کسان به درکړم نو ګوره عمر هم زیات شو بچي به هم خدای درکړي ښه سلوک به کوې مور او پلار سره غصه کوي جي کوي دی دا پښتنو خبره دی دیوال ته کوي پښتانه وایي لکه تا پورې کنځلو نن ختل ویې کړه څه چلو شو د مور او پلار په بدو ردو بچي بې عزته ښکاري قمقله به دې نه ته بې عزته کوي د مور او پلار په کنځلو به ته بې عزته ښکاري چې دا ما بې عزتي وکړه نه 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 ته په دې بې عزته نه ښکاري ته په دې عزتمن ښکاري چې ته ورته وخاندې بدماشي مور او پلار سره خوند نه کوي چې مور او پلار ته وایي ستا هغه داسې ورته وایي هغه داسې هغه راته وایي غټ دوسه او ته وایې ستا نه غټ دوس بل کوم ځکه پلار سره بدماشي کوي ولې که نه کوم جواب نه ورکوم نو بیا به وایي چې خلک هو پلار او دی نه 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 چې هغه راته وایي دله وخانده ورته یاره بابا دا ټکې خو به ما ډېر ښایسته ولګېد ته یو ځل بیا ووایه ما ته وایي دوسه یاره بابا ستا د خولې دا ټکې به ما ډېر ښه ولګېد ته یو ځل بیا که دا دې ورته ووایه به دونه ملامت شي بیا به درته نه وایي بیا به درته نه وایي خوند کوي مړه مور چې دله څپېړه درکړي قسم په خدای خوند کوي شکر دې مور شته چې دې ووالم مور شته چې دا بل مخې راغله و نه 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 مور ډېره ښه ده واده یې دله وکړه کوېدنه یې دله وکړه رشتې له به دله په ډېر کوڅو کې غریبه ګرځېده او بیا چې دله جینۍ وکړه د خوشحاله وه ټولو خلکو ته مې داسې ښایسته وکړو او داسې هم دله نه ګرځېدله ښه مدېداره جینۍ ګوري ستا د خوښې دپاره د ما پلانکي کور کې یم زوی هغه مې نه راخوښه داسې د هغې شکل داسې رنګ یې داسې دی ولې که زه دله ښه ګورم ستا یوه خوښه یې د مور د هغه نه خوښه ستا ژوند ته ګوري چې ښکلې جینۍ وي ښایسته او د ښه خاندانې ګرځي غریبه ښه خاندان نو چې پیدا کړي بیا دې څومره خوشحاله یې دوستي شروع شوه چې دې تشه نه دي ځان سره تا ته وایي راوړه خو څه به وړي او چې بیا وادي ماشاءالله که د اتیاو کار هم ده نو د هغې هغه چورلکونه خو تا ته یاد دي څنګه چورلکې رانجه شاټ ټي شاټ په بازار کې نکري دی خو بلکل ټول کیفیکې کې نه ملاوي لاس خو نکري دی چورلکونه دی منګې دی خانک وال دی خوشحاله خوشحالي ده او ګړېږي غریبه او هلته لاړ شي په ځان نه پوهېږي او ګړېږي ولې تصویف ناوې راولي ناوې چې کور ته راولي بیا ورته څونه خوشحالي هله شابه خیرات وکړه هله شابه بسم الله ووایه او کوټې ته یې وردننه کړي څونه ورته خوشحالي او ناوې ځان سره د پلار د کور نه ښه مضبوط سوباړې راوړي ډولۍ کې ښه مضبوط سوباړې دي هغه بیا دوی ته وایي بوډۍ نو مور دې بوډۍ وه او دلته راغله بوډۍ او بوډا د لاسه تنګېما او بوډۍ د لاسه تنګېما نو دم سپېمې دې راوپړسوي ولې باباجي زمونږ خدای پاک وبخښي هغه به وي بیا خور اله او مور بلا او ښه د نعمت د خدای تعالی خور اله او مور بلا او ښه د نعمت د خدای تعالی ولې چې کور ته راشي بس مور ته بیا دې جبه راایستې را ګز جبه جینۍ خو دنه په اور کې ولاړه نو جینۍ ته هم ووایه که نه چې زما مور پسې جبه راایستې را خو ته نه یې دا غوږ مچی یې نه چې د شپې درته لګې مور سپی شوه لاړه غریب هلکه ګورې دا حقیقت خبرې درته کوم ټول بچي ما داسې نه دي او ټولې میندې هم داسې ټولې هندیانې ښې هم پکې شته داسې هندیانې مې هم لیدې دي چې د مور نه خواښې نه قربانېږي داسې مې هم لیدې دي او داسې بچي مې هم لیدې دي چې ښځې ته وایي ځه خپل کار کوه زه مور تا دپاره نه شم کولی داسې مې هم لیدې دي شکر دی داسې هم شته او داسې میندې مې هم لیدلې دي چې ډېره ګزاره وکړي هند ګور ته مې خواښې به نه جړی ګورې که تا نن خو ستا زور دی
نن خو تراله او خواخې دی جوړوله سبا به تا نه هم خواخې جوړېږي بیا به دې بل جړی ظلم به نه کوې تا نه هم خواخې جوړېږي بل به دې جړی نو مور څونه خوشحالۍ به بچی چې راشي دی به د خدم خپل حق ادا کوي او د مور به خپل حق ادا کوي او د مور دړه نه به دوا وباسي بس قسم دې مور پسې خوشحالېږي چې ته ماسخوتن ورشه پخو وله چاپي وکړې پلار پسې خوشحالېږي چې ته ماسخوتن ورشه په اوږو وله چاپي وکړه پخو وله چاپي وکړې خیر دې ښځې ته یو لس منټه وروسته ورشي او کښېنه ته بابا څنګه هسې معمولي غوندې چې د یو کیله په پنځه شپږ روپۍ کېږي دا به لروړم بابا دا یو کیله څومره به خوشحاله شي څومره دوا به درته او دا بیا ښه ده خواښې چې بیا په پردو کوڅو کې لاړې چې د غم خاطر انګور د سینګر ډېره ښه ده ډېره ښه لور مې ده زوی د سینګر وایي خدای هغه سارې دوا وته او چې خفه انګور د سینګر وایي نو ګز جبې ده وایي نو ځان سره داسې جبه راوړې ده چې بل شان او زوی دې ده خدای ښه دی او که خدای مې د خلاف د خیر یې کوي که نه کوي بیا دا خو لګي دا خیر دا په یو ټک لګي د خدای عرض سره دوا وباسه د مور ده حضرت حسن بصری رحمت الله علیه یو مرید کونډه و یو زوی او مالدار او پلار یې مړ و نو هغه زوی د هغه پلار چې کم مال و نو هغه په لوپری به خرچ کوه چنګ ربا او هغه وخت سره چې څه بدعملي و په هغې خرچ کوه او هغه په یارانو دوستانو باندې لګوه مور یې نیکه ښځه مور ورته یې بچي د خدای خاطر وکړه نیکی کوا علم کوا سبق وایا منځ کوا ذکر کوا دا څه کې پکې څه سره خو دې نه سمې د لوپراو من لوپراو سره ناستو ټول جایداد او ځمکې هر څه چې ټولې جوړه کړه ما د خلک کوي داسې ګوره نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قیامت په نښو کې یو نښه ده یو نښه د قیامت په نښو کې یو نښه دا ده چې د دوستانو ته به ډېر نږدې وي او مور او پلار نه به ځان لرې کړي په دوست به ډېرې پیسې لګوي مري ته به یې بوځي سوات ته به یې بوځي کالام ته به یې بوځي هوټلو کې به یې ګرځي او بلا پیسې به پرې لګوي او پلار به لرې کړي پلار له به یو پینډا ګوډۍ نه راوړي مور له به یو شربت د ټوخي د 50 روپو نه راوړي دا پیغمبر مبارک ویلي دي د قیامت په نښو کې شمېرل نو دې مور دې بچي ته وایي چې بچې هر څه دې په یو غلط مجلس کې د خدای خاطر حسن بصری رحمت الله علیه به بہت زما دي دوی ته نصیحت وکړه هغه به ورته نصیحت وکړه او که روز به بټي کو بیا به خراب شو کله به مور ډوډۍ وکړه حسن بصری رحمت الله علیه به راوغوښته کله چې زما دا دعوت به وکړه زما دي دوی ته نصیحت وکړه هغه غریب ورته بله نصیحتونه وکړه نه سم یو ورځ به بټي کو بیا به خراب شو او مور به یو وخت د الله نه سوال کوي الله زما بچی دی خدای لوپر دی یا خدای دا پلار ټول دا بعضې وخت کې چې مال ډېرې بندنې ازبین شي ټول مال او دولت یې لوټاو کړه ختم یې کړه خدای زما بچی سم ګیدیندار یې نه سمېد د مارونو یوه خبره ذهن کې واچوه ګوره الله انسان سره نرمي کوي رحم پې کوي مال دولت ورکوي خو چې کله یې راونیسي که نه نو بیا دې څو خلاصولی شي د خدای په صبر به دوکه کېږي نه رب العالمین حدیث قدسی دی رسول الله مبارک فرمایي وی الله فرمایي چې ای بنده ته زما په صبر دوکه کېږي چې ګنې زه تا له سزا نشم درکولی ته زما په صبر دوکه کېږي چې ګنې ته مې جوړ ډېر خوښ یې ته په ما زړه ورې دا ګناه چې کوې ته به مال راوړې ته به یې ګنې خدای ماله سزا نشي راکولی اوږد حدیث دی هغې مختصر ټکي به درته وایي زما د قسم په خدای الله وایي فبي زه په ځان قسم خورم په ځان قسم خورم چې داسې به دې راونیسم داسې به دې د چا لاندې کړم چې ریز مریض به کړي جواب به چا سره نه وي بابا مه دوکه کېږه زه به صبر کوم ته وایې ګنې خدای ماله سزا نشي راکولی زه یې خوښ یم جوړ به خدای مه دروغ ورکړي مور نصیحت کوه حسن بصری له بوزه کله ډوډۍ کوه هم نصیحت کوه هلک به روز دوسمه بیا به خراب شو اخره کې خدای راونیو او داسې وخت یې راونیو چې دولت مولت هر څه ختم بس مزدوري نشي کولی بیمار شو داسې ناجوړه شو مور به ورته وایي بچې د خدای ته اوس توبه وباسه چې پرېوته او ډاکټرانو وایي چې د دا کیمانو هغه زمانه کې چې د هېڅ علاج نشته لا علاج ښځه یا ورځ دوه یا پنځه یم هفته نو مور ورته کېناسته و داسې ورته وجړل چې بچې بس زه خو بوډی یم کونډه مې یم ته به مړ شي د ما خو خدای شته ده ما به مړي هر څه خو دې جوړه کړه خدای د چا خدمت به کوم د چا کور کې هر څه چې مور ګوره عجیبه شی زه اکثر د خپلو طالبانو ته وایم وایم ای طالبانو ګورې کتاب ګورئ ای طالبانو ګورې خواري کوئ محنت کوئ اوس هم طالبانو ته وایم ای طالبانو ګورې علم وکړئ او کوم ونه که علم او لوپري مو کړه او نیټونه مې استعمال کړل
نو د قیامت په ورځ به دې ګورې بیا مور او پلار نه بری نه رانیسي بیا ولې ډېر مثالونه به درکړم ډېر لږ نه یو زنانه به منکره راتله ما ته ستا بیان مې واورېدو په بچي مې علم شروع بچي مې علم تیستی دی کور د انیس احمد والدې ورته وایي چې ترورې ته څه کار کوې وایي د پردي کور کې خدمت کومه لوښي جامې اوس دا بچی چې مور یې په پردي کور کې لوښي دي او جامین دي او هغه پیسې راوړي او بچي ته وایي ځه ته خو 1000 روپۍ 1500 روپۍ 600 روپۍ روز ګټلی شې ماله ځه زه به دا پردي کور کې خدمت کوم لوښي وینم خو چې ته علم وکړې رښتیا وایه چې دا بچی علم ونه کړي خدای به څه وایي پلار دیاري کوي غریب ټاټکۍ چلي او بچي باندې حفظ کوي بچي باندې علم کوي او مطلب مخکې ورځو کې یو بچی یو پلار راوسته وي زه دیاري کوم زه مزدوري کوم زه چولې خرڅوم زه ګاډۍ ګرځوم او دا بچي باندې مې حفظ کړی دی دې سبق نه وي لوک پرې کوي اوهو هلکه مې چې زه باندې وګرځم او څپېړې دې نه درکړم ستا پلار غریب په ګاډۍ سودا خرڅوي مزدوري کوي ستا پلار لګیا دی دیاري کوي او تا ته ویلم په ته په هغې کې نخرې کوې که الله دې راونیسي بیا به څه کوې زه د مالدار سړي بچی دی ټیک نه نه د پلار ته خو 1000 روپۍ ګټلی شي 500 200 روپۍ خو ګټلی شي او نه ماله مه ګټه زه به پردی مزدوري دیاړې کوم خو ته علم حاصل کا مړه نو مور او پلار په بچي ډېر مهربانه دي ډېر زیات دې خپل بچي ته وګوره ته پې څومره مهربان زړه دې به سره خوږېږي که نه خوږېږي دغسې د مور او پلار تا سره د چاړه درد دې دې وخوږېږي قدر به کوې د ما بیان چې څوک اوري مهرباني وکړي عمل به کوې په دې باندې عمل به کوې انشاءالله نو هغه به ورته چې بیماره شو دا څه نه زه خو به چې ته مزدوري وکړم دیاړي پردي کور خو ای بچې ته خو خدای له اوس روان یې اوس توبه وباسه که نه او ته څه وایي او ته یې مورې ټول عمر مې د خدای خلاف وکړو د خدای دشمني مې وکړه تا راته نصیحت وکړه حسن بصري صاحب نصیحت وکړه ما الله خفه کړی دی اوس خو د ما به یا ګنټه صحیح یا نیمه ګنټه صحیح نو دې وخت کې به زه اوس خدای څنګه رضا کړم دې وخت کې به د څنګه توبه وباسم دې وخت کې به ما الله څنګه معاف کړي یا بچې الله ارحم الراحمین دی الله ډېر رحم والا ذات دی رحم والا اوس هم توبه وباسم ښه د مورې توبه وباسم خو ما له حسن بصري راوړ د هغه مخکې وباسم او دې وخت کې په سچه توبه وباسم بس اوس خو مرم ګنټه نیمه وی بس وباسو یو مورې منډه کې حسن بصري رحمت الله علیه له بور قبضان مسعودین درکوي ای استاد جی حضرت زما بچی خو د مرګ په جاله کې پروت دی ما ورته وژړل ډېر زیات او زما جړا پې رحم وکړه اوس اوس په سچه توبه وباسي نو ته لږ راشه ته به ته لږه توبه ووایه او څه ورته وښایه زما بچی که خدای معاف کړي وایه اوس مري حسن بصري رحمت الله علیه ورته غصه شوی چې ما له دې نه بس رانه شي ستا بچي باندې خو ماړه شي کله دعوت کوه درځه کله دلته کوه کله منتونه زاري اوس چې د ښې به دې پرېوته او مرین اوس ما پسې رالم توبه اوس خدای دوکه کوي نه درځم او ګور یاد وساته که مړ شو چې ما له رانه شي ستا په دې ازمي زه جنازه هم ته کوم او ما له لپو اوس یې داسې نه وه د ګناهونه نه نو اوس توبه وباسي صاحبه زه ورته مورې وي زه ورته منت کوم ما رضا کړې به مه کوه ته منت وایي مور یې راله او سترګو اوښکې ګرځي لوګبټه د اوښکو نه ډکه بچې ما راته نه وی چې سم شه کوم ځای ته رضا نو رسول زما استاد جي حسن بصري رحمت الله علیه ستا د جنازې نه منکار او راځي ما به راته نه وي څونه منت ما واغه بس هغه دویم ناجوړه دی خو سترګې اوچې شوې مورې ښه یو کار به وکړي زه ډېر ګناهګار ما دومره ګناه کړې ده چې بس هغه ما ته معلومه دا ته نه ده ما الله په ټول ژوند کې خفه کړی دی ما د حسن بصري استاد نه دی اورېدلی او ما ګناهونه کړي دي اوس مرم بس زه الله ته نشم مخامخ کېدی زه به الله سره څه الندم توبة یو سړی په ګناه ستومانې کړي توبه ده زما خدای شته بس ما الله ته معافي غواړم اوس به ما ته یو څه لږ ژوند به مې یو ورځ نیمه روزګار څومره چې بس زما خدای خو ته به یو مهرباني وکړي چې کله زه مړ شم نه به مې لمبې نه به کفن نو ما ته پته ده چې د ما قبر راوم چې حسن بصري جنازې له نه راځي د ما قبر کنستوله هم څوک نه شي ته به دا مهرباني وکړې چې ته به د خپله لوپټه راولې زما د خپې پورې به وړه او په دې لاره کې ډېر وجود مې کمزوري شوی دی راښکلی مې شي په دې لاره به مې راکاږي او چېرې به وایي چې څوک د خدای دشمني کړې دي دې سزا ده او یو کنده کې به مې وغورځوي او بس پرې مې لکه چاره باندې خورې واچولې که وانه چولې او مې غورځوه ما به د مسلمان مقبره کې هم نه ښخې ما دونه ګناه کړی چې ده به دونه چغې وم چې بانه به د مسلمانانو د مقبرې غمړې تګي په دې الفاظو کې د دې غریب نه سوته مړ شو او مور دړمنه پاتې شو چې خدای اوس د بچي وصیت در رسو کوم د لغپه کې پړی جوړی شه او جنازه چې حسن بصري نه کوي بل هېڅ څوک نه کوي یا الله په سخت مایش کې مبتلا شو یا خدای نو ما خو ډېر نصیحت بچي ته کړی دی خدای دغه ستا دپاره مې کوشش کړی د دې بچي سره څه مور ورته جاړي اوښکې روانې دي او بچي سو ورته په کټ کې پروت دی دی کې دروازه وواله شو
چې دروازه والے شنو دی आवाज ورکسو کې وی حسن بصری ما استاد یو سره لې چې نماز ویلا اوس ما را لې نماز وستاره کلمې پته ملا ستاره توبه چې تا وته خوله پته ملا تا به درل نماز وی عمر جو اوس سره را دې اوس را لې تا باندې دوره پتا کې استاد جی رحم نو چې راغلی و نماز وی ته یو کلمې شهادت خوله تا به توبه خوله اوس سره را دې نماز پر مړ خدای باندې حسن بصری ته دروازه کوله کو پرده وکړه زراغلی مستاد وی له بده کفنم ورکوم غسل بم ورکوم جنازه بم کوم دفن بم اوس راځي اوس کې په جون بیا پارمان دې نماز ویلا ترورې اتراله زود شوم په خوب کې مې رب العالمین ولید الله سره ملاقات شو رب العالمین دا تو فرمایل اے حسن بصری داوا زما د دوسته کې او زما د دوست د جنازې نه انکار کې زما د دوسته داوی کې زما د دوست د جنازې نه انکار کې چې زما د جنازه نه کوم زما د دوست جنازه نه کې فوراً بلغ شي جنازه بم کې غسل بم ورکه کفن بم ورکه قبر ته بم سپار زما ورو دي تو خبر ته تاسو له سوچو کې دوتا یو د خدای رحم سونه زیات دونه د مور او پلار رحم په بچی نشته څومره چې د الله رحم په خپل بندګانو الله ارحم بعباده من الام بولدها ترمذی شریف حدیث دی چې الله په بچو په الله په خپل بندګانو دومره رحم دی چې دونه د مور او پلار په خپل بچو نه د لکه توبه را لکه پوي شو دغه ګناګار لکه و مانه لکه د ما با دونه ګناه چې مخبره کې بمړي مانه تنګي لکه توبه نه د متوبه الله معاف کړ او یې معاف نه خپل دوست کم مقام ولا کوم مقام او حسن بصری ته وی قبر ته هم سپاره جنازه بم کې غسل بم کې کفن بم ورکه حسن بصری ډېر وسړي ډېر وسړي حدیث له استاد فقه لوی امام او د طریقت لوی شیخ او پیر مولانا او درې مسله درېم د مور دوا دا چل پچا کې ټول په مور کې بل څوک وایي ظالمه چې خدای دې زر مړ کړي اوس نو زم اجازات نه اخلاص ارزنه اخلاص اوس خو ته مال ګټه وټه اوس بس کې چې بلد مردار شي دا څه خدانه تر مرګ پورې ولا دعاګانې مرګ پورې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یو څو دعاګانې چې خامخا قبلې شک پکې نشته چې دا قبول نشي دا به خامخا قبلېږي نبی علیه السلام فرمایي یو په هغه دعاګانو کې د مور او پلار دعا ده د بچي دپاره وایي که نه اوس کوم د مور او پلار دغه نه دوا وباسي که به نه وباسي چې مور او پلار درته دعا وکړي دې کې یو خو د غایب دعا د اخلاص پکې ډېر زیات دی ډېر اخلاص یې پکې دا قبلېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مور او پلار د چا جمدي وي دوا ته واخله دړه نه دوا وباسئ او ظلم به ورسره نه کوي دوه مثاله درکړم دوه یو زما چشم دید یو زما د باباجي مولانا شهزاده صاحب رحمت الله هغه په درس کې به وي په درس کې دا قصه وي دې جومات کې به هغه مونځ کوو دلته دا کچا کوټه وه دا دی ورسره کوټګۍ وه دا دی برنډه وه او د محلې دا مشران به دی او مازدیګر به مونږ دلته راتلو سبق هغه ټایم به نه معلوم هغه به د سار بلکې چې لږ طاقت یې و پېشمني به درس ته کېناست تر د مانځه پورې به یې دوه درې کتابه درس کړي هغه د بادرخیلو په کندي کې یو شو هغې ته به ډډه واله دغه د معنی شیعت ما ته به والد صاحب هغه په خپله چې پېشمني به طالبانو پېشمني به درس ورو که سار مانځه پورې به درس وکړه او سار مانځه نه پس به په مصله ناستو نو تر اشراقه پورې دغې وخت کې د هغه بیا درس بنو اشراقه پورې به خپل ذکر او اذکار کوو چې لمر به وخته او مکروه به ختم شو دوه رکعته به یې وکړل نو چې یې به وسکره نو بیا به د پیرانو جومات ته ته هلته به یې د غرمې پورې درس او ټوله وړه دوره به یې خوله ټوله وړه دوره د هغې نه پس به راغی ماسپښین بیا به یې چې مونځ وکړو وړی به وخوړه مونځ به یې وکړو مازدیګر کې به راغی دلته به دې طالبان بیا راته و په دې ماښامه پورې دې مشرانو ته پته او دام پکې نه و چا به کافیه راوړه ماته شروع کړه نو هره ورځ یې ته وویل چا به هدایت النحو راوړه ماته شروع کړه اصول شاشي نور الانوار به چا راوړه ماته شروع کړه دا به پکې نه و چې نه ویم هدایه به چا راوړه شرح وقایه به دوه به درې طالبان به ورته ناست وو څلور یو د یو بل دا جومات به ډک و ماښام نه پس بیا دا درسونه نو دې جومات کې به یې مونځ کوو زمونږ خو دلته اوسېدو دې بادرخیلو کندې کې دقل هغه وی په دا روانو هغه زوی یې مړ دی پلار یې مړ دی زوی لګي شوی دی او پلار یې راپرځولی او په سینه والا ناست دی او دې پلار ته وایي ارمان دی لتې ورکوي لتې ارمان دی نو پلار مې ګنې ډېر غټ دلی
وی چې راغلم هغه زوی مې د مټونې په پا مې سوتی او ما هغه زوی له ملیانو خلک احترام کوي او څپېړه ورکړه چې خدای دې تباه کړه پلار دې بوډا دی څه کوې بیا مې د پاسه ومېشړه وی دې ما ته وایي دا پلار یې چې مولوي صاحب ودرېد حرامي ته څنګه یې ښه کړم او کندرې راته وکړل وی ما ورته ویل چې یو خو یاد دې پلان کې یاد دې دقسې زه روان وم جومات ته او دې ځای کې تا خپل پلار راپرځولی دقسې یاد دې او تا به نو همدغسې لتې ورکولې وترېدی چې ارمان دې پلان مې ګنې ډېر غټ دی یاد دې سر یې ښکته کړ نو باباجي د مونږ به وی چې عجیبه دا وه چې په هغه هم زه راغلی وم په دې زوی هم زه راغلی دواړو یو شان الفاظ پلار ته وی دواړو لتې ورکړي دي او چې په کوم ځای د خپل پلار راپرځولی وي هغه به وی په خدای باور وکړه د هغه قسم به ده باباجي به زمونږ چې قسم خوړو نو وی په الله باور وکړه وی په الله باور وکړه چې په کوم ځای د پلار راپرځولی په حق ځای دې زوی دا پلار راپرځولی لیش مخکې رستو دا یوه او دویمه ورما چې څه دي د پرداچو نه چا نوم نه یو مور وه او د زوی د خاطره زامنو د خاطره به یې پپیو کې اوبه مچولې ځان له خیرت هم خراب او د زوی به وواله او داسې به یې وواله چې سمه به یو ځل یې وواله منکر راله وینې ته به یې وی پلان کې وواله او د هغې وینې مونږ وله پټی کور کې د ما ترور اوسم نو جمدی د خدای دې وله روغ صحت ورکړي هغې وله پټی مټی ته وکړه نو ما بیا غزوی ته یا خدای ظالمه بوډۍ ده یا خدای دې برباد کړه ظالمه څونه خدمت دې مور ستا کړی دی ظالمه دې هغه وینه دا داسې رو کنځل به یې کوله غزوی ته ما مخکې به یې کنځل وکړل ازوی لیوني سپي وچیچه لیوني سپي نو ما وی زه خو دلته تپوس ته نه ورم که دا مړ شو جنازه هم پرې نه کوم زه خو د مور د ما په مخکې والې د رامبرزولې ده وینې ته به یې ولیدې یاره ما ته چا بېرته راشه اسیب وی تماشا خو یې وکړه که نه وی څه تماشا یې کوم وی مونږ وله ورشو خلک راځي تپوس ته وی د خېټې نه د کوترو چنګار روزي د خېټې چې غوږ ورکته کړي نو په خېټه کې دننه کوترې چینګېږي سپي غپار کوي د خېټې دا تماشا مه کوې مه کوې مه کوې زموږ علما څه وایي وایي چې مور پلار دې خوشحاله کړل اوو پشتو پورې به تا نه خوشحاله بچي پیدا کېږي او چې مور پلار د نه خفه لاړل اوو پشتو پورې به روزي مخکې ته به ورپسې او اوو پشتو کې به دې بچي سپېره روان خو د مارونو ګورې مور او پلار به هم داسې نه کوي یو بچي سره ښه سلوک کوي یو بل سره یو لږ مالدار دی بل غریب دی نو مالدار سره به ښه سلوک کوي یو غریب ته به سپک ګوري مالدار به لږ شی زیاته وړي غریب اوس کې نشته نو وي ته مې حق کړې داسې به هم نه کوي بې ځایه به انګور سره چې بس انګور راله خو چې راله خو وروسته دې کور شوه که نه خو هغې خو مور پلار پرېښودل اوس د دوی دپاره دې خاوند دپاره نو چې مور او پلار یې پرېښودل نو خو هغې به مو سره ظلم نه کوي خر به هم ظلم نه کوي یو لاس نه پلک نه کوي چې ټول به داسې کوي ګزاره به کوي بچو سره بر دعا به ورته کوي اوس به ستا اخري خبره سي ته به ما پلار وهي ما پلار ته کوي قرآن کې الله سوی اما یبلغن عندک الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما که دې مور پلار دواړه یا یو کس بوډاګان شو دواړه یا یو کس نو اوف به هم ورته نه وی وهل ټکول او کنځل خو ډېر لوی جرم دی اوف به هم نه وی رټې به نه نرمې خبرې به ورسره کوې او زمارونو چې سړی بوډا شي نو بیا خپې کار کوي نه په کونټۍ به لاس رپې کار نه کوي غوږ کار نه کوي کون بشي کون کونه پښتنو خبره دوه ډله خاندي دلته به دې کونې ها غوږ به یې لاس نه غاښونه ووتل نو دا زړه هم کمزوري شو دماغ هم کمزوري کېږي چې د هغې اندامونه کمزوري کېږي خو دا هم کمزوري کېږي نو ګزاره به کوې ډېره ګزاره به کوې او بیا به څه وی واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا یا الله یو وخت د ماشوم هم د مور په ملا په ما رحم کړی اوس دوی رحم ته ستا محتاج دی الله دې اوږه به ته اوچته وما اوږه ښکته که عاجزي دا نو مخکې کا او اخري خبره مولانا روم صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي یو پلار او زوی ناست نو دا بوډا او زوی ځوان نو دا بوډا پلار یې دې زوی ته وایي دې دیوال باندې قارغه ناستو ای بچې دا په دیوال څه دي بابا قارغه دی وی څه دي وی قارغه دی که ای بچې څه دي وی قارغه دی که اصلا نه شو ای بچې څه دي وی په سترګو ړوند دی شل ځله مې قارغه دی که نه پلار ورته وی بچې ستا نه مخکې مې ولیدو خو چې ما ورته هلته کېناستو نو ما ته یو قصه را یاده شوه دقه دې ته د ما غېږ کې ناست وې او په دیوال قارغو نو تا ما نه تپوس وکړو ما تا نه تپوس وکړو تا ما نه تپوس وکړو بابا څه دي مې قارغه دی تا بیا وی څه دي مې قارغه تا بیا وی ما وی قارغه تا بیا وی څه دي ما وی قارغه چې څومره تا تپوس کوم ما به د شونډې ښکلولې نو چې ته بیا بیا تپوس وکړې او نن کې مې څلورم ځل نه زیات کړی وی نو څپېړې ته دې لاس جوړ کړی دا سم مثال دی
ارې سوي پیروانې اخوان کوي داسې نه کنه د پلار د ګیره نه راونیسي چشمو ته لاس کی اته راغورځي سپېړم ته وباسي او ته خاندي او چې معمولی غوندې پلار دویمه خبره کوي نو په زړه بده لګي کور کې راته غاب غاب کې د جومات ته ذکر کوه کور کې پاک پاک جوړ کړی دی خوب نه دی ویستو ته ته وایو پرهیز کوه نو پرهیز نه کوې ټوله شپه ټوخېږي د خوبه دی ویستو د جومات کې ذکر داسې به تا په دمارونو بچي له پکار دي چې د مور او پلار سره ښه سلوک وکړي او د هغه ستغه ځان ته نه دی او مور او پلار له پکار چې بچو کې فرق نه کوي بچو سره مینه کوي او محبت کوي اوس دا خو د هغه چا مور او پلار جمع دي چې ورته د په خوشحاله نظر وکتل مفتو کې د حج ثواب دی وګټل لس ځله ورته په خندا ګوره مفتو کې به د حج ثواب کوي او که د چا مور پلار وفات شوي دی به څه کوي دی دې ولا قبر لځي او که دې خبتلی نو قبر لدی ولدی دعا دې وکړي کوي ذکر دیو کی ثواب دی بخي تلاوت دیو کی ثواب دی بخي 2 رکعات نفل دیو کی ثواب دی بخي ان شاء الله اجر به خدای ملوي وی که څوک مور او پلار نه خبتلی دې ولا قبر لدی مرنه بس به خدای پاک نه هغه به برکتی به خدای ختمه کی نو چې وفات دي دا نه چې بس خلاص شوم ته نه قبر لنه شتلی دا ورته 2 رکعات الګا ټول دته وي څومره یې کله چې مور پلار وفاتي د او د ما تاسو اورې هم او چې څوک بیان اوري ټول بشواروس کې 2 رکعات نفل کوي او دا غي ثواب مور پلار ته بخیر چې وفاتي ها دا ان شاء الله 2 رکعات 2 منټه لګي بس تا الله بدن خوشاله مور پلار په قبر کې خوشاله 2 رکعات نفل الله را دې ثواب زما مور پلار ته بخیر او پرګه یو پټه نورم دته وایم اغیره رخواري کړه درې دله بقول هو سورته وای قل هو الله احد خو یې شي درې دله د پورا قرآن شریف ته ختم ثواب دی درې دله بقول هو وای سورت او بسم الله وسره وای او الله را دې ثواب ما مور پلار ته وخ که یو طبقه کډوالم دي دوا بخه سمې وای راکا درې دله سوره قل هو سورت قل الله احد د ختم ثواب 2 رکعات نفل نو جون کې بستان برکتی بچی بدین برکتی مال کې بدین برکتی رزق کې برکتی خوش الله هم خوشالي او مور په مرګ نه پس در نه خوشالي او غیله په فائدہ رسیږي خیر ان شاء الله الله پاک دې چې دا چا مور پلار وفات شوي الله دې مغفرت نصیب یا الله که دا چا مور پلار وفات وي بخ زما والدې ته هم دعا وکړي چې الله مغفرت ستاسو مور پلار چې چا وفات دي دواړه کوي الله دې وبخي خدای که په خیر په قبر کې په تکلیف او په عذاب کې پراتی الله تر جمعي دعا قبله خدای ته عذاب په بند کې خدای ته رحم وکړي خدای ته رحم وکړي خدای ته رحم وکړي که څه ګناهونه کړی دي ورته معاف کړي چې چا مور پلار جمع دي الله روغ صحتونه ورکړي که بیماران دي الله روغ صحتونه ورکړي خدای کله چا مور پلار خپدي ور سره رضا کې کله چا مور پلار ظالمان دي ظلم کوي بچو سره ظلم نه خدای وانه خدای اتفاق نصیب کې خدای ته زمونږ ناراضي شي الله زمونږ ګناهونه معاف کې الله زمون گناهونه معاف کې الله پریشانې په خوشالو باندې بدلې الله پریشانې په خوشالو بدلې کې الله د مصیبتونو او آفتونو نه پامن کې وساتي الله د دنیا او آخرت خوشاله نصیب کې خدای ډېر دوستان دي زمون په ټلیفون دعاګانې غوښتي دي خدای هغه خلک هم تا ته معلوم دي هغه دعاګانې ولې قبول کړي کوم مرګري کې د لری لري نه راغلي دي خدای په یو قدم اجر ورکړي د لوخ په لور شان مناسب اجر نصیب کې او زمون د دې محله او د دې کلی خلک چې مېلمنو کوم خدمت کوي الله دا غي اجر هغه په دنیا کې مرګ او په آخرت کې مرګ الله دا کورونا وایرس بیماری زمونږ د مسلمانانو لري کې زمونږ ملک پاکستان او امت مسلمه ټول ته محفوظ کې او یا الله که څوک بیماران په دغه بیماری کې په نور کې شفا نصیب کې او روغ صحتونه نصیب کې خدای به اولاد او اولاد ورکړي نارینه اولاد نارینه اولاد ولا ورکړي خدای پریشان حال او پریشانی په خوشالو بدل کړي چا کاروبار کمزوري ته پکې ډېر برکتونه وایي څوک به ایمان دي او خدای منظور ته شوق پیدا کړي چا کور کې بی دینی د خدای بی دینی په دینداري بدل کړي زموږ دا کشر کول چې څومره دي خدای ته خوشاله نه ژوندۍ نه بار ملکونو کې ډېر دوستان دي زموږ بیانونه اوري الله ته د خیر او د برکت او د عافیت ژوندۍ نصیب کړي او زموږ په دې کې یو څو مړي شوي دي یو خدای دې زموږ په دې میرودو کاندي کې د کمال واره وفات شوی بیرودو کاندي کې دعا وکړه چې الله پاک مغفرت نصیب کړي او الله د آخرت خوشاله نصیب کړي بچو له وارثان